مولانا فضل الرحمن مولانا فضل الرحمن مولانا فضل الرحمن میرا قائد تیری جان مولانا فضل الرحمن مولانا فضل الرحمن مولانا فضل الرحمن باطن ہم نے اور رکھا پہ سلا کھڑے ہوا او اجی سے بہوم ڈے رکھوا او پیار کھڑے دے مشر دے دمجا نو ددی پلا باندې موږ دای سره چې کم اتحاد کړو دا غی نن الحمدللہ ریزلٹ راغې تاسو کا او ډیر په باری سره سره رنجدون سیټو غټ نو الله دې دې کامیاب کی زمو سره دوای زمو مرګو مو سره مرسته ان شاء الله چې موږ تکلا کې نه دای مدد ضرورت مو ته ان شاء الله حاضر یو رحیم خان تاسو شوایږي بسم الله الرحمن الرحیم کوم مخکې دې شکریا دا کوم ان شاء الله تعالی څنګه چې وروغایلا سره کړو دا چې تحصیل ته تنظیمات نه پس په وروغایلا ورکو د دې شکریا خو موږ څنګه دا کو چې د دې کوم مرګری میراج خان او نوید خان پورا کمپین کې موږ سره کور په کور پر دیتل او ملک آباد کې تکیل کې د دې صورت دوستانو کم ځای کې خو باری اکثریت سره موږ نه وټ راکو او موږ کامیاب کوم د دې ډیر شکر گزار یو